نو پکار دا د چې مسلمان د اسلام او د قرآن او د احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم والا زندگی ضرور خپل کی. نو قرآن دا اعلان کی خبر میں دا کولا چې هل جزاء الاحسان الا الاحسان، کله چې در سره چا نیکی وکړه دا هغې بدله کې نیکی کوه. او مسلمان ته قرآن او د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم راوړل شوی دین دا پیغام ورکی چې اے انسانا، اے مسلمانا، د یو بل غلطی معاف کې او د ظلم مظاهره مکوي. اسی د هوښیاران خلک یو واقعه ذکر کوي. وی په یو ځای کې یو بادشاه اوسېدو، خو ډیر ظالم او سخت زړه والا بادشاه او طریقه د سزا به دا وه چې کله به یو وزیر یو کمزوري سړي د هغه بادشاه نافرمانی وکړه نو بادشاه به خپلو نورو وزیرانو ته حکم وکړو چې سپي مې کم ساتلي دي دا سړی هغې ته واچوئ. غټ غټ سپي په یو ځای کې ساتلي وو، مجرم سړی به هغه جال ته ورویشتو، سپي به یې پرې راپرېښودل، په سپو باندې به خپل وزیران ماتول. حالانکه مسلمان ته دا پیغام د که الله طاقت هم درکي، زور هم درکي، خپلو ماتحتو سره ډېره گزاره کوه، خپلو غلامانو سره، خپلو نوکرانو سره د مالدار خلک گزاري کوي، په هغې سترګې مه راوباسه، دا خو تا سره مزدوري کوي او حلال رزق ګټي. نو به هر حال یو وزیرو د ده چې 10 کاله د دې بادشاه خدمت کړو او په دې بادشاه ډېرې زیاتې سختې راغلې وې. دې وزیر د دغې بادشاه ډېره لویه مرسته کړې وه. اخر یو موقع کې بادشاه آواز وکړو دې وزیر ته د اوبو راوړلو او د وزیر چرته سترګې ورغلې وې. نو بادشاه حکم وکړو چې وزیر څه شو؟ دې کې هغه راپاڅېدو. بادشاه ورته ووایي تا خو لویه نافرماني وکړه، زه تږې وم، تا اوبه راونړې. حکم یې وکړو دې سپو ته واچوئ. او وزیر په ژړا شو، بادشاه صاحب ولې مې سپو ته اچوې؟ اخر ګناه مې څه ده؟ وایي تا ما آواز وکړو چې اوبه راوړه، ولې لیټ شوې؟ دوی بادشاه صاحب معافي غواړم، خو سپو ته مې ما اچوه، ما خو تا ډېر خدمتونه کړي دي، تا سره ما ډېرې نیکۍ کړي دي، ته خو انسان یو خو هغه نیکو ته وګوره او د قرآن دی آیت ته وګوره چې هل جزاء الاحسان الا الاحسان، د نیکۍ بدله خو نیکي وي. دویم دې ته وګوره چې معافي کوه، والعافین عن الناس، خلکو ته معافي کوه. دا د بادشاهانو سره خوند کوي. بادشاه وی اوږدې او لنډې دې نه منم، دې سپو ته واچوئ. هغه ورته وی بادشاه صاحب چې خامخا ما سپو ته اچې، اخري یو خبره خو مې واوره وی وایه. وی بادشاه سلامت، یو ورځې مهلت راکا، مهلت راکا، 10 ورځې مهلت راکا، هفته مهلت راکا. بادشاه ورته وی یوه هفته تا ته مهلت دی، ځه خپل کارونه سر تکا، قرضونه خلاص کا، راځه بیا به اعلان کوم سپو ته به دی اچوم. دا وزیر ډېر هوښیار چې څنګه دته 10 ورځې یا هفته مهلت ورکو نو دی لاړ. او کم سپي چې بادشاه د سزا دپاره ساتلي و خلکو ته به یې د هغې په ذریعه سزا ورکوله، دی لاړو. ده وی چې 10 کاله دی د بادشاه خدمت وکړو، هېڅ دې جوړ نه کړو، دا یوه هفته د دې سپو خدمت وکړه، کیدی شي چې څه فایده ضرور رسي. دی نوکر په دی یوه هفته کې د سپو ته هر قسم خدمت وکړو، خوراک اعلی، هغې سره مستی کول، هغه ځان سره پوره عادت کړو چې کله به دا نوکر راتو دا سپي به پوهېدل چې دا هغه سړی راغی چې موږ ته خوراک راکړي او موږ ته مینه راکړي. بهرحال هفته پوره شوه، بادشاه دوباره اعلان وکړو، هغه وزیر هغه نوکر حاضر کې د چا چې د مرګ فیصله شوې ده. وزیر حاضر کو وی را پرانځه هغه سپي کم سپي چې مې د داسې خلکو د وجلو د پاره ساتلی دي چې جال کلاو کو خطرناک سپي ساتلیو، هغې رامنډه کړه او حمله کوونکي دی وزیر باندې رالل، ځکه بادشاه ورته اشاره وکړه چې په دا حمله وکړي. خو چې څنګه رالل او ویې کتل چې دا خو هغه وزیر دی چې یوه هفته موږ ته خوراک راکو، نو فوراً
د چک لګولو پځه د هغه وزیر د خوړلو د ماتولو پځه باندې فورا وزیر سره مینه شروع کړه. هغه سپیرال د وزیر خپې سټلې شروع کړل. وزیر سره مستی شروع کړه او وزیر د مار غوندې هغې ته په سر باندې لاس وخي. بادشاه ګوري قوم ورته حیران دی په تماشه دی چې عجیب کار دی. سپی ساتلی دی د پاره دی چې دا وزیر مات کی او هغه چرال وزیر سره مینه شروع کړه. بادشاه غوسه شو او دی وزیر ته وی سو وجه ده چې دا سپی تا نه خوري. ډیر ملامت شو بادشاه سترګې ښکته شوې. دا وزیر ورته وی بادشاه سلامت دې کې ستا دپاره لوی سبق دی. وی هغه څنګه؟ وی 10 کاله مې ستا خدمت وکړو تا زما یوه غلطي معاف نه کړه. 10 کاله مې تاله د وفا لاس درکړل خو تا د قرآن په دې آیت کې هل جزاء الاحسان الا الاحسان د نیکۍ بدله نیکي ده په دې دې عمل ونه کو. د قرآن پیغام دی والعافین عن الناس. الله هغه خلک خوښوي چې خپلو کمزورو خلکو ته معافي کوي. د یتیم نه څپېړه نه وباسي د غریب نه څپېړه نه وباسي په کونډو رنډو یتیمانانو غریبانانو لاس نو چتئی د معافی معامله کوي. تا هغه آیات باندې عمل اونکو. د سپو سره مې یو هفته مینه وکړه د دومره فایده راکړه چې دا په ما چک نه لګی. ستا 10 کاله محبت و مینې ما ته څه فایده راکړه. بادشاه سر ښکته کو وزیر ته وایي ته مې معاف کړې. نو علماو لیکلي دي دې واقعه کې اصل کې عبرت دا دی چې یو خو انسان ته په دې کې تنبیه ده چې انسانه د دې سپینه خلق تعلیم زده کا. سپې په سړه روټۍ باندې د خپل مالک څومره احترام کوي. ته په رنګ رنګ نعمتونو د خپل رب وفادار ولې نه جوړېږي؟ دا یو سبق دی. دویم سبق دا دی چې انسانه یو سپی باندې کار څومره لوګي تندې تیرې کې خو بیا هم هغه د خپل چا چې ورسره احسانات کړي چا پې خوراکونه کړي ا د هغه سړي قدر کوي احترام یې کوي چک پې نه لګوي. نو ای انسانه تا سره چې چا ښه کړي دي نو ته هم د هغې سره ظلم مه کوه او د نیکۍ معامله کوه د احسان معامله کوه ښایسته معامله کوه. او دغه رنګې دا سبق دی په دې کې چې